تاسو ګورئ د سهار په وخت کې ډېر لوی برکت دی او د سهار وخت ډېر نورانی وخت دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي چې زما امتی هغې کله د سهار لمونځ په جماعت باندې وکړي بیا د ټولو ورځې د کومو ترتیباتو ذمواري هغې زه په ملایکو باندې اخلم بیا مو ملایکې ټولو ورځو د حفاظت کوي. او د سهار په وخت باندې الله تعالی قسم خوړلی دی. والفجر الله تعالی وایي زما دې د سهار په وخت قسم وي. الله تعالی چې کله په یو شي باندې قسم اخی د هغې دا مطلب نه چې سړي ته یقین ورکړي. ما ورته خو چې کله قسم اخو پر دې خبره د سړي یقین راولو نو ځکه قسم ورته اخو. لیکن الله تعالی چې په قسم کې کوم شی ذکر کړي د هغه شي عظمت او لویي ته اشاره یي. الله تعالی کله قرآن کریم کې الفجر زما دې د سهار په وخت قسم وي. د سهار هغه عظیم وخت دی دا د ملایکو مجمع یي. په دې جماعت کې چې سهار څومره لمونځ کېږي د هغومره د هغې څه بې شمېره زیاته په دې جماعت کې ملایک شریکي. د الله تعالی د ورځې د ذمواریو د ډیوټۍ دپاره خپلې ملایکې ټاکلي دي. د شپې دپاره خپلې ملایکې دي. د شپې چې کومې ملایکې خپله ذمه ادا کړي خپل کار پای ته ورسوي نو هغه د سهار په لمانځه کې شراکت کوي بیا دې اسمانو له الله ته حال ورکوي. او د ورځې دپاره چې کومې ملایکې راځي د خپلې ذمواری دپاره هغه هم د سهار لمانځه له ځان رارسوي. نو د سهار په لمانځه کې دواړه قسمه ملایکې. او دویم بهترین وخت دا د مازدیګر وخت دی. په دې باندې هم الله تعالی قسم خوري. الله وایي والعصر زما دې د مازدیګر په وخت قسم دی. او د مازدیګر هم هغه بهترین وخت دی چې د ورځې کومې ملایکې ذمه ادا کړي خپله ذمواري سرته ورسوي نو د مازدیګر په لمانځه کې شرکت کوي بیا ځي اسمانونه. او د شپې د ذمواری دپاره چې کومې ملایکې راځي هغه د مازدیګر جماعت له ځان رارسوي. نو ځکه د مازدیګر وخت مجمع الملایکه یي چې کله ملایکې د الله تعالی حضور ته ورسي الله تعالی د یو بنده پوښتنه کوي. هغه بنده د سهار او د مازدیګر په لمانځه کې شریکي نو ملایکې ورته وایي الله چې کله سهار لورلو هم دی په لمانځه ولاړو چې مازدیګر رخصتېدو هم دی په لمانځه ولاړو. ځکه دغه دوه لمنځونه دا په المنزو کی عام طور المنزو ضروری لیکن دی المنزو کی ڈیر لوی برکت دی. دا سہار پل مانزو کی دا مازدیگر پل مانزو کی. اور روایت کی راضی چی ملائکی دا جماعت پا وقت انسانان گوری چی کل کم خلق پا جماعتون کی شریک ہمیشہ المنز پا جماعت بانی کی نو ملائکی پیش جنی دیکھ ملائکی پا جماعتون کی شریک بیا چې کله پر دې سړي باندې د زکندن حالت راسي نو ملایکې د هغې سړي سره د هغه جماعت د مینې او د محبت په خاطر په حالت د زکندن کې ډېره اساني کوي. او چې کله ملایکې د جماعت په لمانځه کې او بنده د جماعت په لمانځه کې ملایکې نه ویني نو بیا خو هغه ملایکې هغې ته د یو غریب د یو پردي سړي په نظر باندې ګوري. او بیا چې کله حالت د زکندن راځي ملایکې د هغې سره یوه ذره هوسایي نه کوي بلکې د هوسایۍ بجای د هغې سره سختي کوي.